نه څه دا درندې خبرې کوي خو زه ما هغه د تاین څه کوم شریعت ویلی دي هسهسته به نه څو موږ داسې لږ خونو کې وک شو د کوم ماحول جوړ شوی دی آیا د اسلامي دی آیا بیبي ورباندې رضي دی فضایل خو به ډېر بیان کړو خو که داسې خو نه وي څه بیبي درته وایي چې تا ژړا مه نه دی خواښه تاسو ازار کړي یو هسه خو ډېر وشوړېدل مدینې کې چې موږ قبول کړه بیبيونه نه به ده قبلو زه ازار شوي یم زه زیات شوي یم داسې خو نه وي څه دا شکار ما وتانه نه وي شوی نن څو مسالې زه درته عرض کوم چونکې دا کیسونه دي بیبي انو کالو نه واده وشو وده انو کالو کې داسې واده یې کړی دی چې هغه کې د تکبیر آواز اوچت شولو د ذکر پروردګارو کې اوچت شولو نن یې تاسې معاشرې کې دا خبره دی زه ورال کوم هیڅ چاته اشاره نه کوم ما کار صرف د بیبي هغې لیارې سره دی چون درنده راشي راده شي تاسو ته دا کومه ځینه دا خبره کوئ څه واده د خوشحالۍ سره خوال کوي خوشحالۍ خو اسلامي خوشحالۍ دا ډول دغه سورنی دغه تماشې دغه پېښورونه دغه سندرغاړو اروستله ما ته یو حدیث وښایي چې دغه باندې بیبي رسېدی یو حدیث وښایه چې دغه باندې بیبي رضي وي څه او تاسې وادو کې نشې تماشې کوئ څومره بعد خبره دی وشپې ډیک د پوس بوم باندې لګولی دی ای شرابو د ټینچې ورته لګولی دی بیبي دا سور که نه د کا سور لږ ځوان ته سوچ وکړو وکړه خوشحالي وکړې وکړه خوشحالۍ خو معنی نه دی ښځو دپاره خپل شرایط اسلام ښیلي دي انده د بیبي ذکر وکړې وکړئ خوشحالۍ ذکر وکړې وکړه چا معنی کړی خو غیر اسلامي کارونه ویلې وکړې کوي چا درته ویلي دي بیبي څه ډولی تللی ذکر د الله وکړې وشولو نن کوي مخونو کې ذکر د الله کېږي څه نه دا بل شی وکړې وبسلو هغه څه تو یې انګریز والا راوستی دی آیا بیبي هغ نه رسېدی که دغه باندې بیبي رسېدی دا یې ما تاسې خونې یو مشکل دی بل مشکل خصو شدا کوی بیبي رسول الله څه ویلي مینه دی پلار وجي نه د خپل ځکې دی رسالت وجې نه ورسه مینه وه نبوت وجې نه ورسه مینه وه دین وجې نه یې رسول الله سره مینه وه رسول الله کوم دین راوړی دی هغه دین یې راوړی دی څه هغه دین کې پیغمبر داسې ویلي دي څه غریب او امیر برابر دي هغه دین کې تکبر نشته دی هغه دین کې دا نشته څه دغه جایداد دی دا غریب دی هغه ټوله برابر دي اون شو نش نشتا پیغمبر حدیث ده لا فخر للعربی علی الاعجمی ولا للابیض علی الاسود عرب پا اجام باندی فضیلت نلری سپین پا تور باندی فضیلت نلری فضیلت پارا میار صرف تقوی الهی ده نه نی تو سوش که اوی بلکل با من نبی بی نوی رسی اگا چه رشتو حوالی سرا غریب سړی ماړو خوندې ته ورتای شي څه رشته وته وکړي الان کې څه رشته درته راشي په کور د کادرې ورکوي ډېر داسې کسان راغلي دي زه و ته ورنه ښه خبر یو بې عزتۍ څه به خونونه وبسلي دي دا وینې دا تاسې د اسلام ښیلي دي دین درته ښیلي دي ویلې دا یې مو سټېټس والا نه دی دا مو څه برابر نه دی دي څه حیثیت دی اسلام کې حیثیت پرهیزګاری دی تقوا دی دینداری دی دا شرور نه لري ګره دا شای ډیر مهم دی نن که تا خونی که بشه ده دیوا دویم خبر دغه ده پوری چانده دی المنزو والا کسان دی بشه خونو که زده کرلی اگو بشه او تر اپنا تلیفنو نکی گی چا پلار و ورور ترو کوت ده دا غی محلات دی دغی ماشری شیعو ماشری زیو دو بل مثالا در کام چون که درد دل ده اگه مسلومی دی اگه خزی اگه ایسا ظلم دی کلی و خزا طلاق شی یا کند شی دی اگه نکاح که ای رو را کار نشته ای پلا را کار نشته دی فکی مسئله دی کل اگه کند دی یا طلاق دی که پلا ری زنده وی پلا کار نشته سی پلا کار نشته بی رو کارو کشته خواه سندگی ما شیره که اگه خویان دو طرف نزوابون را غلی دی چه رشته راغ للا ورور تا رو کوت شوه ده ورور رو کوت شوه ده دو چیشته بی بی زهرا ذکر ووری دو چیشته المنزو تا رسی چیشته زیرتو تا چی
ویلی اثر وی اغوال او سوچ کوي اغوال اول بدن ویلی شرمیده نه شرمیدل څه وزد ویم بدن شرمیږي جزاک الله یو کاش مرو وتلو ویل اسوایر ته خځې و تر خپل خبره راغله بشای مو پوی کو ستو وسویتا مور تر کوټ نشي جوړی دا اغي خوختل څه وعده وشي دارې څه دوی ورځې تیریږي ورورو تر پوسې زینه وکړه ایتو او کی څه کار دی ای فی کی مسله دی څه نکاح کې ایتو اجازات ضروری نه دی ای ورور اجازاتو کې نشته بالکل نشته دای مو مشرات بل څه دغه څه تیرې دلوم وې دروالو څه مو ټول وډونه راشي یو ایو ورور تر کار شه د ټلیفون یې کار دی څه سور باندې راشي نه یو د اسلام دی دی باندې بی بی راشي دی دین علاوه خو هغه شیره کی وی هغه دوبه کی وی هغه اماراتو کی وی یو ناچو کی سو نشوی دی ایوا که اول ایدال دکنی دی سب بل اکنی دی دای اندسی پریخلالا اگه فریاد که اتک کال اندسی پریخلی دی لاش کال اندسی پریخلی دی نه طلاق بیرکا نه اتر اتصام نه بیایا دین علاوه یو بل کیس یو کاس په باره کې داسې اطلاع میلاو شي چې اوس دا خبره موجوده دی دیرش یا څلوېښت کاله شوه هغه ښځه یې خونې کې کینولې دی دی بل واده کړی دی اوسه پورې تعلق نه دی ورکړی وایه توبې ځوی دی که نه دی وایه شړو ځوی دی که نه دی څلوېښت کاله یوه ښځه کینوي تعلق نه ورکوي ویل ظالمه د خدای څنګه به ته د بیبي له مننه شې دا خو شی وده لږ سوچ وي ما وته نن مو معاشره څه در بدر شوي دی خونه به در بدر دی خونې مشکلات مدی که بیبینه غواړې بیبینه دا شایسته کوی دا یوه مسله ډېره مهمه دی بله مسله هغه دغه دی څه اولاد حوالې سره لږ مو سوچ وي لږ لور باندې مو پام وکوئ لږ عیسوي پام وکوئ لږ یې پښتنه کوئ نن موبایل ورسره عام شوی دی بې پنا بې ځایه بې ځایه ټلیفونونه دي سبیا تا کسی به یو پیغوری دیتا جور کرده بی سو سی بی بی مثال در کام ما سواق زیاد سوالو بی بی مثال در کام دا بی بی کور که با ناس توا سوش کهی خبری تا حسن و حسین بچه کلا دا بابا علی خطبه نو پاشوالو نا بی بی و تایل زوی حسن جان نن دا بابا نا چه وری دا لگی ما تا آوایا آیا ایمام معصول تا ضرورت تا سمونه پختن وکو د چی د پاره دا سبق مو ته نست کوي چې کله مو بچی خونی ترسی لګه پښتنه کوي لګي ځان سره جمعه ته بیایو المنزو ته بیایو جمعه المنزو ته لګ زمان روالو ځان سره زویا حسن جان نن د بابا نه که چې ورې دلی وی لګ مو ته آوایا هي چې خطبه یو ته بیان کړل بل اوریش بیا د شراح للا زویا حسن جان بابا ولا خطبه را ته بیان کړ خو صدا دویم ورې بینوي شوش کوي نه شي بینوای زویا دا جبا دا بیدیو داریکی لا یتلج لج لسانی لعل یرانی سیدانی مور زهرا جبا با دا اوچتیگی نا ویلی دا نشو که دایشی بابا ما دا کسی دو ویلی امیر المومینی پردی نسل تا پرد دا حسن جان خطبا دا ووری یعنی دورا روب دا پلار والا تا آغازوائی ای پلار والا خطبا آغا پردی که نن دا وردائی نشی یعنی ویلی نشی نانی موقس معاشره کی دیر افسوس خبره ده زوائی رپوزی کی پلار تا زیاری کئی بعد الفاظو تا استعمالوی مور سر خبری کئی لکه حسن جان نزده کوی چا اغا خطبه نشوال ویستای ویلی چا پارده که مدد سیبری خلی که بابا مده کسی مشر کشر کادر مچه شوالو زا دیر یایم دیر کلو که مداو ویلا چه ایمو جنه آغا با تکیه والی وی آغا سپینگی ری با منز که ناشت وی دا جنه نر پسی که چه غطاوی چه تکیه حق دل ری ویلی سپینگی رو کادر رکشوالو تا آرچه ساینس ترقی وکی ایسه ساینس ترقی کرده ده ٹیکنالوجی دور ده میاشتی تا وخی جا خو انسانیت خو زمکی باندی ده پیغمبر بشه پا مخی خبین او دوانی داغه ده دوستانو بی بی دیر ازمات لری دیر و بوحاتو تا حسیل ده دیر ازماتو تا حسیل ده خو صرف داغه ده چه ما و داشو ده شپی وریزی ده بی بی شپی وریزی ده چه خبال ربیتا بی بی سر جولکو خو کردار سر ایو شوهر سوش کوی ده خبری تا بس ده ما ده زنده در خولی نکتر آقا شوهر خبالی خزی تا اویلا چه لارشا بی بی تا ویا چه موی تا سشیا یو که نیو
سوشمې مو خبرو ته وی خديجه ویل چې بيبي ته وایي چې موږ ته سي شي ايو کنه يو څخه زه وته راول له ورته کو بيبي مو ته خو میړه ویلي دي چې موږ ته سي شي ايو کنه يو اي سو ورته وایي میړه ته د دسي وایي کایمو ولا حق کوم حکمونه دي اوامر دي کاغني اعمال کوي چې کومونه مو مان کړی اغنا لوس خلی شي ايو کنه نه يو او سي اورا سوش کوي دا نک په زندګۍ کې ولک سوشو وګرځي د بيبي چی نه رسیده زندګۍ کې لک سوشو کوي نن پوسې کوي خونی ته څه مو خو غلطي نه وکړي بل غلطي سي ویلې ساري ډیر کسو مو ته دسی هغه سب اسد خور نو سي هغه خلاف خبره وکړه خو هغه اسد خور دی خو ته خو ځون ته لک سترګې وغړا وکړ تو خو ایو جرم کړي دی که تو خو ایو ګونو کړي دی که خپل ګونو سي لک سار شو پر دې ګونو ته لایو آیت له اسما بهجت بسر کوته یو کاسي آی